ڈپٹی کمشنر سوال د سیلاب د خطرې د وجې د سند په غاړه د لرګو نیولو او په ماهیګیرو باندې د یو میاشت لپاره د 144 نافذ کړه. دې په ځد کې د سوات پولیس خپل کاروایی وکړه او د سند په غاړه یې غیر ضروري سرګرمیانو سره د لرګو نیولو او ماهیګیرو سره 209 کسان یې گرفتار کړل چې پکې د مختلف علاقو کسان شامل دي. مقامی خلکو له پکار ده چې د پولیس او د انتظامیه سره مرسته وکړي او د سیلاب د خطرې د ختمېدو پورې په محفوظ علاقې کې وقت تیر کری. اعظم خان، چاند نیوز، سوات.